دا ډیر خسړې دی اوس بروزي ها ها زاید روته السلام علیکم څنګه السلام علیکم خیبر امرې خیر دی ها څنګه کینه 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 کا ها څنګه خیبر امرې او دابل مرګره د سره سوخته دا زمون مرګره دی جی یا راجی سه بو ستا کار میکړې دی خدای پرون لاړه ما جوګه کاغذونه می ته راوغهسته کجی دا خو ډیر غټ کار کړی دی یا راجی زه تاسو ډیر نام راینم خو نه می در سره دیسه سلندن راغله ده نه ملاقات شه او کنه من ملاقات وشو طبيعت من درس ردير زيات ولا بيدو ها ميرا باني يارا شستاز مو سردونا طبيعت بورا كي تابدار يارا يارا جيزة بستاسونا كانتكت نامبر واخلا ما رابطاو بدرس رخوم كلا ناكلا بستاسو خوال رازم دل دقاب پلقو دا خير انشاء الله نو بس سيدا كنا زمان نامبر واخلا چه ستم رابطا كي تابدار وزو زمان دل ديسة دا كاغذونا برون كاغما او بیا زما بیا مدری ته یو خاص ته چکر ټیم دی سار راشه د قبر شه مې یو خاص چکر بولم او ان شاء الله ربي ته بکو خو خدي دا جو بس ټیک ته کنه دا چې سه بزی ازام چې ماستا سره چکر بوله دا نو وازا کنه چې زو زاسی مې وازې ما چکر بوله او غب شپ بوله خو خدي دا وازا زونه ټیم نا وخت ده لک صبر نه کایو بیا د جیم نا وخت دی کنه مړه خزه سجده لک بچینو ولکه یو خبر را ترا یاد شو یار ما ادا بده ته کومه ستا سره چې یار د کلی نه مرګره شو ما کنه ډیر مزه کوي یار فکر مې بدل شو مړه بس یو شه دې مرګری مونږ لم ستا په شان یاران دوستان پکار دی مړه یار نن سبا د چا سره یاریم نشي د دوست دشمن باندې پیژنې وخت ډیر بدل شو نو مسئله دغه ده کنه نن سبا سړی پال اسانه په چا یقین نشي کولای ځکه خو زه چاله د دوستۍ لاس نه ورکاما اوس لکه ته پوهېږې پار سبا باندې کنه په عزت او په حیا باندې نو بس دا سیټي کې لکه ستا په شان ملګری چې دی سړی نو بیا څه غم دی خیال لیږې ملک صاحب دا کسان څوک دي نعمان صاحب او دا زما ملګري دي یو ډي اس پي صاحب دی یو ایس آی صاحب دی او ډېر زبردست افسران دي دا سوای حاجي جا خو ما د خپل نمبر راکړې که نه هلته سړی در شي که نه څه کار مالې څه خدمت یې نو چې بیا هغه سره رابطه کوو ولې نه ورور زموږ نمبر ته ځان سره کړه چې څه خدمت یې موږ اینې ټایم تابیدار یاره تا ته خو به ما یو زر پیرې ویلې چې راشه راشه خو ته بس دونه ټیم نه وکاږې لږ ټیم وکاږه زموږ خواله پکې چرته چکر راولګوئ مړه بس په ما باندې دومره لوډ دی که نه چې بس وم ته بیخي لکه وزګارېږم نه او انشاءالله درځم به درځم خامخا اراده مې کړې ده ستا خوا له چکر به در لګوم نه د ده سره ستا څه تعلق دی مطلب څه دی چې دی که نه نو دا زما دوست دی ټریول ایجنټ دی او ډېر د مخکې نه دی زما دوست دی داسې دی لکه زما رو دا سو او دا ګورې ده ته داسې مه ګوره ده ډېر غټ تعلق دی دله کنه دا خو بیا زما بار ته اراده ده یاره د یورپ طرف ته دا کار دی کولی شي دا سړی خو ستا سره چرته نه و راغلی دا څوک دی دا هم زما بس دوست دی هغه ستا ملګری دی ستا ملګری دی نو بیا خو مړه خپل سړی دی ګوره چې څه ټیم دې زړه ومنله ډاکومنټ راوړه هغه ټک پیسې ده او کار دی باچا به دی کې خطا نه دا څه وایي نو صحیح ده که نه باچا یا تاسو ما د خپل کانټیکټ نمبر راکړئ یار الکان را کا جبیا ما سره نمبر شته ته بهغه مشال صحیح ده صحیح ده بس ده نه بواله ان شاء الله الک از زمره د هسپتال پورې لږ زنانه مو زم ما کو گاډه د وزګاری چابی را لرا کا کو نی وزګار دوزر اعظم سید بیا جن ته زو بس مرګری دا وخت له چابی او گاډه د تیلو ډک ته خپل کار وکا بیا به ان شاء الله وستو کا پر وسی بیا دا وخت راشه چې هغه تل شو جیم ته زال ټیک ته ټیک د ز بیا اعظم بیا کا پلا کو سید دا ته چې کوم جنا یادای کنه ته دې سره عدنان شپا ورځ لیدای خبره نمړه په هغه ماده یقین نه راځي راشه راشه دا غچ کې ملانجی نه عقیده بده یو خوځي خو بس هغه ګوره دا خبره چاته ونه کې پتا مې یقین نه یاو کنه یلګه هغه سنټر څنګه روان دی الګه خو عدنان غواړي زمانہ یلګه غله ورنه کې ګوره هغه ډیر غټ ګان کپ ته لانجه بده ته جوړی دی الګه خو پیسې مال نقد راکې ما وسره وخت تر کړه زمانہ ته پوس کوا اوس کو په پیسې نقد کې خو سباله بده ته پدې شي کې لانجه جوړی کړی بیا به په خفای خدای چې ودی ویرا تا حرام دی بینو نه ورکو مولا او کنه دا غلطی چرته ونه کې خدای دې په ایمان خوشاله کا لکه مړه ته مونږ ته روړه دلته اوړې راوړې ورشه سم سر وباسه دا میلمه هم راغلی دی
ستا په دې دومره کاروبار او په دې مال او جایداد کې به مونږ وږي ناست یو. مړه خو دا له ساګ راپسې راونه باسې سم څه شی در وباسه. مړی په کور کې دېره چیرې پیالې اوس نشته، دلته د بوډایګانو خبرې کوي. یاره ته خو ډېر بد عمله شوې یاره، زما او ستا یاري دوستي ده، خو لکه ته ما د خلکو د مخ ونه بېزته کوې که نه. ماته دا رسه پته نه ده، تا په ما پسې پشې شه خبرې هم ډېرې زیاتې شروع کړي دي، خو څو ازګار شوی نه یم چې لکه زه ستا سره پوره حساب کتاب وکړم. خو دا در چې دی که نه، دا ډېر خراب دی. ما تا له د یارۍ دوستۍ لاس در کو، د دې مطلب دا نه چې ته ما بېزته کوه، سبا له ته په ما پسې خبرې کوه. د کال نیم یاري ته زما سره وکړه، بیا په ما پسې خبرې کوه. دا خبرې مه کوه، ما په تا پسې خبرې نه دي کړي، زمونږ یو بل سره روري ده. تا به چېرته بل چینل راښکلی ولې نه کوې؟ مړه ما ته دې پته نه ده، دا خو زه ښه سړی یم، زر ته ثنا وم. ګنې تا چې په ما پسې څومره خبرې کړي، ما ته څومره رسېدلي، دا شی نه دی په کارو. زما ستا سره پرسنل ګپ شپ دی، تا زما هر څه لیدلي، ما ستا هر څه لیدلي، زما د خولې نه ګپ اورېدلی دی. خو ته ځې بار خلکو ته خبرې کوې، زما خو بار ځان له یو سویټس ته یو عزت ما جوړ کړی دی ځان له، تا هغه مه خرابوه. دا شی نه دی، دا ګورې د پښتو نه بار خبره ده ملګري. هلکه دا خبرې مه کوه، ته سبل طرف ته لاړې. مړه بس کو دا خبرې کوې نو زه درنه لاړم. اجو پاسه یار تا تی کوستا وس کې نه وستاو په ځان کې مې پیدا کوم. ما د روټې وای نه کړې د دونه اوسې پاتې کیږي، ته خو پرې دا خدا میلم بسوي بیا چې دا څنګه سړې دي. مړه روټې غانې، روټې غانې به دې پیدا رو رو خورې په دې هوټل کې وای پیو خورې چې استاد خبرې. مړه استاد دې مو وسه چې د خلې نه ځان ته سو باسي سړیا. یاره دا سړی خو ما ته ټیک ښکاري، او د ده ما نورې کیسې مه اورېدلې. مړه استاد بس د ده به درته زه کمې کمې یادوم کوچلی زه چې ځو. ستا په بدلېدو باندې ما ته صدوق نشته، خو په خپل ادبار باندې شرمنده یم. ګوره وي هغه سړی به تا ته په مقابله کې ودرېږي چې د چا پیخچان ستا د وجې جوړ شوی، د دې ملګرو سره هم زما د وجې ملګری شوی. خو تا زما سره سلام ونه کړ، مخکې دې ژوند څنګه او ما چې دله د یارۍ دوستۍ لاس در کړو، کاروباري طریقې دې زما نه زده کړې، تمیز دې زما نه زده کړو، پیخچان دې زما د وجې جوړ شو، او ته راځې مخامخ زما بېزتي کوې، پشې شا په ما پسې خبرې کوې. دا د اصولو نه پار خبره ده. او چا هغه خبره سوي ده، نن سبا د مطلبه پورې یاري ده چې مطلب یې وخا چې نه و نو بس. هسې مې ستا د وجې پهچان جوړ شو. عجیبه سړی مړه، ما ستا لین دین خو ختم. یاره جي تاسو خو ما نه پېژنئ، خو تاسو ما ته د یورپه کار به درله وکړم ډاکومېنټس به راوړی که نه. د عدنان هغه ملګری یم. ښه دا ښه ده چې تا ما ته هغه یاد کړه، ورکه چېرته ټلیفون وکړم. ډېر وخت وشو خبرې مې وسندې شي. السلام علیکم، څنګه لې خی برابرې؟ دا خو دې دا ملګری راغی نه، ته راته را یاد شوې، ما یې چې ورکه تپوس تې وکړم. وعلیکم السلام، خیر خیریت دی؟ وایه کنه کوم ملګری؟ مړه هغې ورځ باندې ستا سره هغې جنسۍ ته نه و راغلی، هغه وې چې د بار کار به راځم. ها نومان یادای یاره، دغه لک دا قاتل ټیک نه دی، او زړه یې راله ډېر خفه کړی. زموږ سره دا خبرې مزه نه کوي، خو د روپۍ سړی هم نه دی، او دوی سره درغلی دی سوچ دا کار راله وکړه. ها هم بس هغې کار کې راغلی دی، هغه کار راله وکړه. او زما او ستا خو جویاري دوستي ده که نه. اوس که توله په خپل سر کار کوي نو ځان له خبره ده که نه. خو زما په سر والا کار کوي که نه، نو مه کوه والا، ولې چې هغه د دې قابل نه دی که نه. ها ټیک شو، بس زه ده سره مشغولېږم که نه، جو بیا ګپ لګو. صحیح ده بھائی، داسې چل دی چې هغه لږ خو زمونږ د 30 سال نه تعلق دی، او زمونږ ورولي ده. او ما چې دا کار کوو نو ما د هغه په سر تاله کوو، ولې چې په دې کار کې مونږ ته ډېر غټ رسکي مسلې راته ورستو که نه. او د هغه نه زه ځکه نشم منې کولی چې لکه هغې مونږ له ډېر غټ غټ کارونه کړي دي، نو خو د هغه په سر ما ته لکه څه مسله دغه جوړه شي که نه، نو دغه څه خبر نشته. اوس زه تاسو به خفه کېږم نه، زه تاسو پېژنم نه، نو ستاسو په وجه باندې زما کاروبار خرابیږي او مونږ ته مسلې جوړېږي. نو که پرس که ته داسې هسې اپلای کوې نو خو لکه که چانس نه، نو هغه ستاسو خوښه ده. او بل دا کنفرم کار چې وو نو دا خو ما د هغې به سر تاسو لکه، نو ستاسو تعلق لکه خپلو کې خراب دی او زه تا پېژنم نه، نو زه ولې ستا دپاره خپل ځان رس کې واچوم؟ یه لږ عدنانه، نومان یاره ډېر زیات خفه دی، زور سر روغه کومه، بیا پسې غیبتونه نه کومه.
مال دې نه راکوي نوره تسلي آران مې نه دي په کار چې ځینو ځي د مطلبي آران مې نه دي په کار او نه یې زما او نه یې د بل د عزت خیال ساتلی بس ورکوئ دغه سپي آران مې نه دي په کار.